گرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په تیرو درسونو کې مونږ تاسو په کویک بوکس پروگرام کې تقریبا په وینډورز، کسٹمرز او امپلایز او په همدې شکل باندې په لیست مینو کې په آیټم لیست باندې په تفصیل سره خبرې وکړې. اوس د دې وخت رسیدلی دی چې مونږ تاسو په کویک بوکس پروګرام کې په عملي شکل باندې کار وکړو. نو دا چې په هوم پیج کې مونږ سره د ټول نه اولین کمانډ په نوم د وینډورز یادیږي، نو مونږ تاسو هم د همدې کمانډ څخه شروع کوو، یعنی اولین کمانډ چې مونږ تاسو په پریکټیکل شکل سره په کویک بوکس پروګرام کې استعمالو هغه وینډورز دی. ولې؟ ځکه دې نه مخکې چې مونږ په کسټمرز باندې یا په کسټمر باندې یو جنس یا آیټم یا پروډکټ خرڅ کو، مونږ باید هغه د وینډور څخه خریداری کو، د وینډور څخه یو جنس واخلو او په خپل کسټمر باندې بیرته خرڅ کو. البته که چیرې ستاسو سرویس بیس کمپنۍ په دې معنی چې تاسو صرف خدمات وړاندې کوئ، آیټمز نه اخلي او بیرته نه خرڅوي، بیا هغه وخت کې مونږ زیات وینډورز ته ضرورت نه لرو. نو بیا مونږ کولی شو تنها د کسټمر سره په کویک بوکس پروګرام کې مخکې لاړ شو. خو دې نه مخکې چې زه په وینډورز باندې کار وکم یا دې باندې عملي کار شروع کم، راځم څه چل کومه ایډټ مینو ته. ایډټ مینو کې بیا پریفرنسز ته راځم او په پریفرنسز کې بیا راځم آیټمز ان انوینټری ته راځم او دلته کمپنی پریفرنسز ته راځم. دیز کې اډوانس انوینټری سیټنګ باندې کلیک کوم. ولې دلته راځم؟ زه غواړم په کویک بوکس پروګرام کې ملټیپل سایټ فعال کم. ملټیپل سایټ ولې فعالو؟ ګورئ، که چیرې ستاسو داسې کاروبار چې تاسو د دوبۍ څخه یا د هندوستان څخه یا د کوم بل ملک څخه یو جنس ستاسو افغانستان ته واردوي، او جنس اول ستاسو مرکزی دفتر ته چې په کابل کې دی دلته راځي، او د دې څخه علاوه تاسو فکر وکړئ چې دوه درې دفتر نور لري، مثلا یو دفتر هم په ننګرهار کې دی، یو دفتر هم مثلا په بغلان کې دی، یو دفتر هم په هرات کې دی، اوس تاسو ته چې کله دې مرکزی دفتر ته یعنی کابل ته جنس راشي، آیټمز راشي، تاسو چې کوم اغستئ هغه بیرته تاسو په دې ولایتونو تقسیموئ. مثلا یو تعداد جنس تاسو ننګرهار ته لیږي، یو تعداد جنس تاسو بغلان ته لیږي، یو تعداد جنس تاسو هرات ته لیږي. نو د دې تقسیماتو په خاطر باندې یا د دې سب برانچو د جوړولو دپاره مونږ تاسو باید په کویک بوکس پروګرام کې په اډوانس انوینټری کې ملټیپل سایټ فعال کو، او دا کار مونږ تاسو د ملټیپل سایټس په کومک یا همکاري سره کولی شو. نو راځم څه چل کوم، اډوانس انوینټری سیټنګ باندې کلیک کوم، او دلته وګورئ فعلاً دپاره ملټیپل سایټس یعنی انوینټری ملټیپل سایټس دا ډسیبل شوی دی، دا فعال نه دی. زه څه چل کوم، زورتم چیرې ملټیپل انوینټری سایټ یا انوینټری ملټیپل سایټس دا زه غواړم انیبل کم. نو که چیرې تاسو غواړئ دا انیبل کې په دې کلیک وکړئ چې کلیک مو کو، دا غو نورست اوکی کلیک کړئ. چې کلم اوکی کلیک کو بیا تاسو اوکی کلیک کړئ، کمی صفحې چې تاسو په کویک بوکس پروګرام کې خلاص کړي دا به ټولې کلوز شي. په دې خاطر باندې چې دا کوم سیټنګ تاسو وکړو، کوم تغییرات چې تاسو په کویک بوکس پروګرام کې راوستو دا تطبیق شي. نو اوس څه چل کوم، بیا زه راځم د خپل کمپنی فایل سر نه خلاصوم. زمونږ کویک بوکس پروګرام اټومیټیکلی کلوز شو. نو راځم دلته دغه ایکس وای زیډ په نامه زمونږ کمپنۍ ده، په دې باندې ډبل کلیک کوم تر څو ماته بیرته دا کمپنۍ سر نه خلاص شي. نو راځم بیا فایل ته، فایل ته چې راغلم اوپن او ریسټور کمپنی فایل باندې کلیک کوم. دغه نه وروسته اوپن کمپنی فایل اخلم، نیکسټ باندې کلیک کوم، او دا ایکس وای زیډ کمپنی باندې کلیک کوم او اوپن انتخابوم. نو ما سره به زمونږ دغه ایکس وای زیډ په نامه چې کومه کمپنۍ ده دا خلاص شي. دلته ما یو پاسورډ ته ورکړی، هغه پاسورډ ته ورکوم او هغه نه وروسته اوکی باندې کلیک کوم. نو تاسو وګورئ ما سره زمونږ کمپنی فایل خلاص شو. کم کمپنی فایل؟ هغه کمپنی فایل چې مونږه په نوم د ایکس وای زیډ جوړ کړو. اوس که چیرې تاسو راشئ ایډټ مینو ته، پریفرنسز ته راشئ، او آیټمز ان انوینټری ته راشئ، کمپنی پریفرنسز ته راشئ، اډوانس انوینټری ته راشئ، ګورئ دا آپشن فعال شو. یعنې مونږ چې پرې کلیک وکړو کویک بوکس پروګرام دغه ټولې وینډوګانې بندې شوې. حتی کویک بوکس پروګرام بند شو، بیرته چې مونږ کله کمپنی فایل خلاص کړو ګورو چې دلته بیرته دا فعاله دی. دا چې کله تاسو فعاله کړو د دې سره په لیست مینو کې مونږ سره یو کمانډ فعاله کیږي. صحیح شوه؟ هغه کمانډ چې شری تاسو راشئ
چرته راشي لس منو ته راشي لس منو ته چرار له ګورل ته موږ سره کمانډ په نوم دو انوینټری سایکلس او دا ډیر مهم کمانډ دی. کچره تاسو په خپل کاروبار کې په سو ولایتونو کې په یو ملک کې په سو ولایتونو کې برانچونه لري تاسو دغه مدیریت یعنی د ټولو برانچونو د انوینټری مدیریت د انوینټری سایټ لیست په واسطه باندې کولای شي. حتی که چیرې ستاسو کاروبار داسې چې مثلا مین برانچ تاسو په افغانستان کې دی یو برانچ تاسو په پاکستان کې دی یو په دوبۍ کې دی د دې مدیریت هم تاسو د انوینټری سایټ لیست په واسطه باندې کولای شي که چیرې تاسو وغواړئ. خو نور دنیا کې سره رقم حساب دی د ملک په اساس باندې یعنی د ملک په اساس باندې څوک داسې نه کوي چې سو ملکونو ډیټا په یو ملک کې دا سټور کړي. صحیح ده. نو دا زیاتره کم حالات کې موږ استعمالو دا زیاتره کچیرې په یو ملک کې ستاسو سو دانې سایټونه اوسي سو دانې برانچونه اوسي او تاسو غواړئ هغه مدیریت کوي د دې په واسطه باندې موږ دا کار کولی شو. د څه په واسطه باندې؟ د انوینټری سایټ لیست په واسطه باندې. نو زه په دې باندې کلیک کوم ګورم چې ما سره کوم سایټ شته که نشته. دغه سایټونه چې ګورئ تاسو مخکې د مخکې نه جوړ شوي دي دا ویر هاوس آی ټي ډیپارټمنټ ایچ آر ډیپارټمنټ فاینانس ډیپارټمنټ. نو زه چل کوم دا ډیلیټ کوم. دغه ډراپ شپ چې دا نارمل چې کله تاسو ملټیپل سایټ په کویک بوکس پروګرام کې فعال کې داخپل اور سره راځي زه کیبورډ نه کنټرول ډی باندې کلیک کوم دا ډیلیټ کوم دا مم ډیلیټ کو. سه چل کوم زه خپل نور ملټیپل سایټ جوړوم. څنګه ملټیپل سایټ جوړوم؟ پرې صفه باندې رائټ کلیک کوم نیو انتخابوم یا کنټرول ان کلیک کوم یا انوینټری سایټ راځم دې نه نیو انتخابوم. کله مې چې نیو انتخاب کو دلته ورته نوم ورکوم چې هلکه ستا مین برانچ چیرته مثلا زه لیکم چې کابل مې ورته ولیکه کابل سایټ صحیح شوه یا لیکلی شي کابل برانچ صحیح شو چې هر څه لیکي ما ورته ولیکه چې کابل سایټ لیکم ورته او د هغه نه وروسته ډاش لیکم مین برانچ صحیح شوه. هغه نه وروسته مې څه ولیکه ډاش مین برانچ ډسکرپشن کې څه لیکي ولیکه سایت کنټاکټ نمبر لیکي ولیکه مثلا د دې سایت دغه مسول نمبر چې دی صحیح شو دی نمبر دی مثال په تور باندې دی نمبر دی فون نمبر لري که نه لري صحیح شوه او ایمیل اډرس لري بالکل لري ایمیل اډرس چیرته زه ورته وایم چې آی سیف زاده @gmail.com او دا سایت په کوم ځای کې دی په کابل کې زه لیکم چې کوټې سنګي صحیح شوه ډیش ډسټرکټ نمبر 3 دا مې ورته ولیکو او دغه نه وروسته مې ولیکه چې کابل افغانستان. نو داسې لنډ معلومات مې ته ولیکو دغه نه وروسته څه چل کوم اوکې باندې کلیک کوم. نو تاسو وګورئ ما سره یو دانه سایټ جوړ شو په نوم د کابل سایټ او دا زموږ مین برانچ دی. دغه نه وروسته درې نور سایټ هم زه جوړوم. څنګه چل کوم؟ رایټ کلیک کوم نیو انتخابوم. نیو مې چې انتخاب کړ یو زه لیکم چې مثلا بغلان سایټ په نامه باندې صحیح شوه دا مې یو بل جوړ کو. دا ځل څه چل کوم نور معلومات نه لیکم که چیرې تاسو ته ضرورت وي لیکه ولیکه که نه کچیر هم زمان غواړي بل سایت جوړ کړي نیکس باندې کلیک کړه دا به سیف شوی ګوره هغه سیف شو موږ سره د بل صفحه خلاص کړه. بل زه د هرات په نامه باندې یو سایت جوړوم بیا نیکس باندې کلیک کوم او بل زه د ننګرهار په نامه باندې یو سایت جوړوم هغه نه وروسته اوکې کلیک کوم. نو تاسو وګورئ ما سره تقریبا سلور سایت جوړ شو چې په دې کې یو سایت زمونږ چې دی هغه د کابل دی اول مین سایټ مین برانچ یا مین سایټ چې دی ورپسې بیا ننګرهار دی بیا هرات دی بیا بغلان دی. که چیرې تاسو دې ته نمبر ورکوئ نمبرینګ په اساس باندې هم مشکل نشته. څنګه زه راغلم کابل باندې رایټ کلیک کو دا مې ایډیټ کو ایډیټ مې که څنګه ایډیټ کوم دا دلته لیکم وان صحیح شوه ډاش هغه نه وروسته مې اوکې کلیک کو. بیا راغلم په دې بغلان باندې رایټ کلیک کو ایډیټ ته لاړم دې ته نمبر ورکوم دوه ډاش او فاصله سپیس مې ته ورکو صحیح شوه. هغه نه وروسته بیا اوکې باندې کلیک وکړو هرات راغلم رایټ کلیک مې کو ایډیټ مې انتخاب کو دې ته مې څه وتور کو درې ډاش انټر مې کلیک کو او دغه نه وروسته ننګرهار مې سلیک کړ رایټ کلیک ایډیټ راغلم دې ته مې نمبر ورکو فور ډاش سپیس مې ورکو او اوکې مې کلیک کو. نو تاسو وګورئ داسې شکل باندې لږ ذره منظم کیږي مطلب دا زموږ اول سایټ شو دا دویم دا دریم دا څلورم. اوس چې تاسو کله د دوبۍ نه یا کوم بل ملک نه وچن اخلئ کابل ته انتقالوئ که چیرې ستاسو دا ټول آیټمس یا پروډکټس په کابل برانچ کې پراته هم تاسو ته کویک بوکس پروګرام ډېر خسته ریپورت درکوي معلومات درکوي او کچېرې دا تاسو انتقالوي نور سایټونو ته بغلان ته هرات ته ننګرهار ته د خرڅولو په خاطر باندې هم تاسو ته کویک بوکس پروګرام ډېر خسته ریپورت درکوي. نو دا خبره ضروری وه نو په دې خاطر ما دا کار وکړ ځکه اوس کچېرې مونږ په وینډورز باندې کار کوو نو طبعا مونږ یې د وینډورز څخه یو جنس اخلو چې اخلو تاسو ته دا جنس ریسیو شو درو رسیدو نو تاسو دا جنس څه کوئ
ځان سره مین برانچ کې ساتي یا نور ولایتونو ته لیږي. نو په دې خاطر ما دا ملټیپل سایټ جوړ کړو چې تاسو پوه شئ چې ملټیپل سایټ موږ څه لپاره استعمالو. نو څه چل کوم راځم بیرته هوم پیج ته. هوم پیج کې تاسو وګورئ، کله چې تاسو د هوم پیج ته راشي اولین بخش موږ سره په نوم د وینډوز یادیږي. که چیرې تاسو د وینډوز په باره کې یو لنډ معلومات غواړئ چې د وینډوز سره مونږه هغه طریقې کار څنګه دی، څنګه کولی شو مخکې لاړ شو، دا بزنس څنګه کولی شو مونږ د وینډوز سره مخکې بوسو، ګورئ کویک بوکس پروګرام مونږ ته یو لنډ غونې معرفي هم کړی د وینډوز سره د طریقې کار څنګه معرفي کړی. ما ته وی وروره، که چیرې ته یو جنس اخلي د وینډوز څخه، صحیح شوه، وینډوز څوک دی؟ هغه کس نه یا هغه کمپنی نه چې مونږه ځان دپاره پروډکټس یا آیټم اخلو هغه ته وینډور ویل کیږي. مونږ د خپل بزنس دپاره چې کوم شی اخلو او هغه خرڅوو، یا یې اخلو خپلې مصرفو یا یې اخلو په بل چی خرڅوو، هغه کمپنی ته وینډورس ویل کیږي. مونږه همیشه د وینډوز په مقابل کې اکاونټ پیبل استو او هغوی زموږ په مقابل کې اکاونټ ریسیول دي. یعنی مونږ چې جنس اخلو باید پی کړو ته پیسې، او هغوی چې مونږ ته جنس راکوي زموږ نه باید پیسې ریسیو کړي. نو طریقې کار څه رقم دی؟ ګور طریقې کار داسې دی چې اول مونږ خپل وینډوز ته پرچیز آرډر کوو. تاسو پوه شئ په خبر باندې چې شی کوو، پرچیز آرډر کوو. دا پرچیز آرډر ولې کوو مونږه؟ یا جنس مونږ خپل اخلو مصرفو، یا داسې دی چې زمونږ یو کسټمر دی، هغه مونږ ته سل آرډر کړی. دلته وګورئ مونږ ورته استیمیټ یا کوټیشن ورکړو او هغه نه وروسته هغه مونږ ته سل آرډر وکړو. مونږ سره په ګودام کې جنس نه و، نو مونږ څه چل وکړو؟ خپل وینډور ته پرچیز آرډر وکړو. اوس چې مونږ چې کله پرچیز آرډر وکړو، هغه وینډور اتمن مونږ دپاره یو جنس رالیږي، انوینټری مونږ ته رالیږي. که چیرې انوینټری مونږ ته راورسېدله او د هغه سره بیل و، یعنی ریسیو انوینټری وت بیل مونږ انتخابو، او که چیرې مونږ ته انوینټری یا آیټمس یا پروډکټ ورسېدو او د هغه سره بیل نه و، نو تاسو باید دا کمانډ انتخابوئ، ریسیو انوینټری وداؤټ بیل. بیا هغه نه وروسته چې کله بیل راشي، بیا مونږ ورته وایو چې انټر بیل اګینست انوینټری. ګورئ تر څو چې تاسو په کویک بوکس پروګرام کې د کم انوینټری چې تاسو ترلاسه کړی یا ریسیو کړی، دا هغه بیل تاسو ونه رسوئ، تاسو هغه خپل وینډر ته پی نشي کولی، پی بیل نشي کولی، دا هغه بیل پیمنټ نشي کولی. نو په دې خاطر کویک بوکس پروګرام کې مهمه خبره دا ده، کله چې تا د وینډور څخه جنس ریسیو کو، آیټم دې ریسیو کو، انوینټری دې ریسیو کړه، هغه نه وروسته به ته د هغه بیل په کویک بوکس پروګرام کې رسوئ. چې بیل دې ورسو، هغه نه وروسته ته پی بیل کولی شي، او که بیل دې ونه رسو، ته پی بیل نشي کولی. بل خبره دا ده چې کله کله مونږ خپل وینډوز ته اس پرچیز آرډر نه کوو، انوینټری ترې نه اخلو. خو که چیرې تاسو غواړئ په کویک بوکس پروګرام کې خپل مصارفات ورسوئ، څه ورسوئ؟ مصارفات. نو تاسو د انټر بیل او د پی بیل څخه استفاده کولی شئ. د مثال په طور باندې ما د کور کرایه ورکړه، د رینټ ایکسپینس مې وکړه، کنه د جولای میاشتې یا د مې میاشتې یا د جون میاشتې لپاره مې رینټ ایکسپینس وکړو، نو تاسو به راځئ دغه به اول انټر بیل کوئ، د هغه نه وروسته به تاسو بیا پی بیل کوئ. دا کار مونږ دی ځینم کولی شو، دی ځینم کولی شو چې کمپنی مینو ته راشو او میک جرنل جورنل انټریز باندې کلیک وکړو. په دې خو مونږ تاسو په تفصیل سره، یعنی نقطه په نقطه خبرې وکړې چې څنګه کولی شو مونږ مختلف قسمه مصارفات خپله، که هغه منتلي اوسي، که ویکلي اوسي، که روزانه اوسي، د میک جرنل جورنل انټریز د طریق نه په کویک بوکس پروګرام کې ریکارډ کړو. نو دا هغه عمومي طریقه وه د وینډر سره د ډیل کولو یا د بزنس کولو. نو اوس څه چل کوو؟ راځو وینډورز مینو ته. وینډورز مینو کې ګورئ اولین کمانډ مونږ سره چی دی؟ وینډور سنټر دی. که چیرې تاسو غواړئ چې وینډور سنټر خلاص شي، دې ځینم کولی شي تاسو د وینډورز باندې کلیک وکړئ، او دې ځینم کولی شي تاسو راشي وینډورز مینو ته او په وینډورز باندې کلیک وکړئ. نو تاسو وګورئ مونږ ته وینډور سنټر خلاص شو. په وینډو سنټر کې لکه مخکې چې ما تاسو ته ویلو، کنه زه د هغه لفټ آیکن بار دا ختمومه، دا چې ګورئ دا دیزی کې مونږ سره دا ټول د وینډران نمونه دي، یعنی کوم وینډور چې مونږ سره کار کوي د هغې نمونه دي. دیزی کې د هغې کرنسیان دي. که چیرې مونږ یو وینډور دپاره ډالر انتخاب کړی، که چیرې د یو وینډور دپاره مونږ یورو انتخاب کړي، د هغه واحد پولي یا کرنسي مونږ ته دلته ښیي، او دیزی کې د هغه بیلنسونه دي چې آیا مونږ د دې وینډور څخه قرضدار اوسو یا دا وینډور زمونږ څخه قرضدار. څه مطلب؟ که چیرې دغه بیلنس د مثال په تور باندې د ای بی سی کنسټرکشن مټیریال په نامه چې یو وینډورز زمونږه، که چیرې د بیلنس مثبت اوسي، مثبت په دې معنی 10,000 20,000 15,000 زر اوسي، دا په دې معنی چې مونږ د وینډور څخه دونه پیسې قرضدار استو، او دا په مونږ باندې پیبل دی او د پاره رسیبل دی. او که چیرې دا منفي و، دا په دې معنی چې دا وینډورز چې دی زما څخه اډوانس اخیستی دی، یوه خبره. او یا دا دی چې
دته مونږه یو څه آیټمز چې مونږه مخکې ته اغستیو هغه هم ریفنډ کړی دي او هغه پیسې په ده باندې پاتې دي چې دا پیسې بیا مونږ وروسته کولی شو د یو جنس په عوض کې تبادل کړو. مثلا تبادله کړو، مونږ د دې وینډور څخه نوی جنس واخیستو او دا زمونږ قرضدار وو، کولی شو هغه پیسې په هغه کې مجرا یا اکسچینج کړو. او دلته چې تاسو ګورئ د وینډوز جنرال انفارمیشن یا عمومي معلومات راځي، او د لاندې دلته چې تاسو ګورئ دلته مختلف قسمه ترانزیکشن راځي د وینډور مربوطه. نو دلته موږ سره مختلف قسمه ترانزیکشن راځي، دا چې تاسو ګورئ او دا ترانزیکشن کې چې وګورئ دیز کې مختلف قسمه ترانزیکشن دي، البته کټګرایز شوی دي. مثلا کچیرې ته غواړئ دغه وینډور مربوطه تاسو پرچیز آرډر وګورئ، آیټم ریسیپټ وګورئ، بلس وګورئ یا بل پیمنټس شوی هغه وګورئ، هغه مربوطه ټول ترانزیکشن نو موږ ته دلته ښیي. نو زه چل کوم وینډوز باندې کلیک کوم. نو ډیرو خبرو نه تیریږو، دا چې تاسو ګورئ دا زمونږ وینډوز سنټر دی، او په وینډوز سنټر کې د وینډوز په باره کې الف نه یا پورې ټول معلومات موږ ته دلته راکوي. تاسو پوښ په خبر باندې، نو راځم څه چل کوم، وینډوز مینو باندې کلیک کوم. داغه نه وروسته تاسو ګورئ اولین کمانډ چې موږ سره په وینډوز کې په نوم د انټر بل دی. خو زه په انټر بل باندې کار نه کوم، راځم اولین کمانډ چې زه کار کوم هغه چی شری کریټ پرچیز آرډر دی. ځکه کچیرې تاسو هوم پیج ته راشئ، په هوم پیج کې وینډوز بخش ته کچیرې تاسو راشئ، اولین کمانډ چې هلته موږ سره چی شری پرچیز آرډر دی. کله چې د وینډوز څخه موږ جنس اخلو، اولین کار چې موږ ورته کوو قانوني اصولي هغه دار چې موږ باید خپل وینډوز ته یو پرچیز آرډر وکړو، او بیس آن دټ پرچیز آرډر موږ باید دغه څخه انوینټری ترلاسه کړو. نو زه هم څه چل کوم، راځم وینډوز مینو ته او دغه وروسته کریټ پرچیز آرډر باندې کلیک کوم. تاسو پوښ په خبر باندې، پرچیز آرډر باندې چې کلیک وکړو، ما ته وی وروره تاسو دا پرچیز آرډر چاته جوړوي، د چا نه غواړي تاسو جنس ترلاسه کوي، آیټم انوینټری پروډکټس تاسو ترلاسه کوي. زه ورته چې یار دلته یو کمپنۍ د په نوم د اے بی سی کنسټرکشن مټیریل د دې څخه زه غواړم یو آیټم ترلاسه کوم، دې ته پرچیز آرډر جوړوم. ښه، بالکل. ګوري کله چې تاسو په هغه وینډور باندې کلیک وکړو، کوم وینډوز تاسو دلته انتخاب کو، دغه مربوطه ګور دلته معلومات مونږ تل تراسي. دغه وینډوز چې ما انتخاب کړی د دې نوم چې دی اے بی سی کنسټرکشن مټیریل، دا وینډور دی زمونږه، د مکمل ادرس چې په کوم ځای کې دی اوسې کې د دفتر چیرته دی، او دا چې تاسو ګوري دا زمونږه ادرس دی. شیپ 2 په دې معنا چې دا وینډوز چې ما ته کوم جنس راکړي، زه چې کوم جنس غواړم هغه دې ما ته دلته انتخاب کړي، زاد از ما د دفتر ادرس دی. څنګه تاسو پوهیږئ چې دا تاسو د دفتر ادرس دی؟ ګور تاسو راشي کمپنی مینو ته، چې کله تاسو راشي او دلته کې مای کمپنی باندې کلیک وکړي، دا غا ادرس په الته پروت دی زما د کمپنی په ادرس کې. دا سو ګوري دا چې ګوري دا زمونږ ادرس دی، دا سو ګور دلته لیکل شوی، دلته لیکل شوی دی. ګوري اے بی سی کنسټرکشن کمپنی، کوټی سنگي، سټریټ نمبر 4، کابل 106. نو دلته تاسو را شئ دي کې وګورئ همدا ادرس دی کنه دی، خود دی ادرس بیا فرق کوي مو سره، دغه ټلیفون نمبر نور معلومات شته په دې کې نشته دی. نو پر صورت باندې دا چې دی زمونږ د وینډور ادرس دی او دا زمونږ ادرس دی، تاسو پوه شئ په خبر باندې. نو کله چې تاسو دا ادرسونه شین جوړ کړو، دا غنه روسته یو خو به تاسو اولین کار چې کوي ان دا ستاسو د سیستم ډیټ دی، کوم تاریخ چې تاسو په کمپیوټر کې فیل رننګ حالت کې دین چلیږي هغه تاریخ دلته خپل راځي. نظر تم چې پم دانن تاریخ په نسس چل کوم، دی وینډوز ته یو پرچیز آرډر کوم، دلته تاسو د پرچیز آرډر نمبر راځي، فیل دلته دا نمبر څه اشتباه شوی زه ته یو لیکم. دا زما تر اوسه پورې کوم بل پرچیز آرډر نمبر نه دی کړی، یعنی بل پرچیز آرډر مونږ نه دی کړی، او زمونږ پرچیز آرډر نمبر سو دی 1 دی. کچیر دا تاسو کسٹمایز کوئ، کسٹمایز کولای شئ. مثلا د سیم کولای شئ چې پی او صحیح ما این ورته ولیکي، پرچیز آرډر نمبر یا پی او ډاش این ډاش 01 داسې نمبر ته هم ورکول شي چې دا زمونږه اول پرچیز آرډر دی. زه چل کوم داسې پردم لیکم چې اول دا زمونږ پرچیز آرډر نمبر 1 دی. دغه نروسته تاسو چل کوي راځي دلته په دغه آیټم کالم کې، تاسو خپل د آیټمز انتخابو چې کوم شی تاسو د دې کمپنی یا د وینډر څخه غواړئ، چی شی تاسو آرډر کوي دي ته. نو زه لازم دلته کلیک کوم، دیز کې به ټول هغه آیټمونه مونږ ته راځي چې تاسو په لیست مینو کې پایټم لیست کې اټ کړی. ګوري کله چې مونږ پایټم لیست باندې کار کول، ما تاسو ته ویلو چې دینه مخکې چې تاسو په وینډور کار وکړئ، دینه مخکې چې تاسو په کسٹمر کار وکړئ، کوم شی چې تاسو اخلي او دوباره خرڅوي، کوم خدمات چې تاسو خپل مشتریان ته وړاندې کوي، هغه به تاسو ټول په آیټم لیست کې اضافه کوي. ځکه چې دا تاسو ته بیا په پرچیز آرډر کې، سیل آرډر کې، په انوایس جوړولو کې، په کوټیشن جوړولو کې دا تاسو ته پکاري. نو دا تاسو عملی پریکټیکل دا ګوري. نو زه د چی شي پرچیز آرډر کوم دی خپل وینډور ته، زه ورته چیرې
زه پرچیز آرډر کوم د چیشي زه ورته چیرې زما ته دغه ډیل کمپنی کې د ډیل بیټری په کار دي کم بیټری په کار دي دغه 15 دیارس ماډل او په همدې شکل باندې یو بل ماډل دی په نوم د 15 شل ماډل دا ماته په کار دي. خو یو شي ته متوجه اوسئ، دین مخکې چې تاسو یو شی آرډر کوي تاسو خپل اول فزیکل انوینټری چک کړئ چې یاره موږ سره په ګودام کې انوینټری شته که نشته. نو د کویک بوکس د تاریخ نه که چیرې تاسو دا غواړئ چې چک کړئ چې تاسو سره انوینټری شته که نشته، که شته کومه انوینټری ده او دا انوینټری چیرته موجوده ده، په کابل مین برانچ سایټ کې ده، که د ننګرهار په سایټ کې ده، که د بغلان په سایټ کې ده، او که د هرات په سایټ کې ده. دا کوم ځینه تاسو معلومولی شئ را به شئ انوینټري مینو ته دلته چې راغلی ګورئ موږ سره یو کمانډ په نوم د فزیکلي انوینټري ورکشي چې په دې کلیک کوئ ستاسو د بزنس فزیکلي انوینټري موږ ته ښیي. موږ سره فزیکلي کومه انوینټري موجود ده په ګودام کې که نه ده تاسو خپله وګورئ. ما ته وایي تاسو سره هیڅ نه وه، کوانټیټي آن هینډ 0000 هیڅ شی تاسو سره نشته دی. تاسو پوه شئ په خبر باندې که چیرې د بیس آن سایټ تاسو کتل غواړئ چې که چیرې موږ سره انوینټري شته په کم سایټ کې شته نو دا صفحه به بنده که چیرته به راشئ ریپورټ ته به راشئ ریپورټ مینو ته چې راغلی دلته ګورئ موږ سره یو کمانډ دی په نوم د انوینټري او په انوینټري باش کې اولین کمانډ چې موږ سره دی لیکلی کوانټیټي آن هینډ بای سایټ تاسو به په دې باندې کلیک کړئ چې په دې هم کلیک وکړو تاسو وایئ چې فعلاً وروره تاسو سره هیڅ انوینټري موجوده نه ده. نو کچيري موجوده وي انوینټري مونږ ته خودله او ټول سایټونه هم مونږ ته خودله. نو زه څه چل کوم دا صفحه هم کلوز کوم، ان مطلب ما سره فعلاً لپاره هیڅ انوینټري نشته. نو ګورئ کله چې تاسو دا معلومات انتخاب کړو ما ته وایي د دې بیټرۍ یو دانه تا تمامیږي په 1200، د دې بل ماډل بیټرۍ تا تمامیږي په 1400. ورته مې یاره لس دانې دې نه آرډر کوم زه او لس دانې دې نه آرډر کوم ټول سو شوي. نو لس دانې چې دي دا او دا 1200 روپۍ کې ځکه دانه په 1200 لس دانې 1200 شوي او دا بل په 100 شو 1200 روپۍ شوي. ټول پرچیز آرډر زموږ د 100 روپۍ شو د 1500 روپۍ شو. تاسو پوه شئ په خبر باندې. دلته ګورئ یو کمانډ په نوم د ایکسچینج ریټ دا اوس فعلاً دپاره غیر فعال دی. ولې غیر فعال دی؟ ځکه زموږ ستاسو هوم کرنسي افغانۍ ده او دغه پرچیز آرډر هم چې موږ کړی په افغانۍ هم کړی دی. تاسو پوه شئ په خبر باندې که چیرې دا زموږ وینډر چې دلته موږ پرچیز آرډر کوو د ده کرنسي موږ ډالر انتخاب کړی وی نو دلته بیا دا ایکسچینج ریټ اتوماتیکلی فعاله کیدله. نو اوس ولې نه دی فعاله؟ په دې خاطر نه دی فعاله. بل خبره دا ده که چیرې تاسو دغه پرچیز آرډر چې کوئ دا تاسو د یو مشخص وینډر کسټمر دپاره کوئ، یعنی دا جنس تاسو ته پکار دی، دا تاسو ته یو کسټمر هغه کړو سیل آرډر کړو نو دغه په اساس باندې تاسو خپل وینډر ته پرچیز آرډر وکړو نو تاسو بیا کولی شئ دغه نوم دلته انتخاب کړئ. تاسو پوه شئ په خبر باندې. فعلاً دپاره ما سره په کویک بوکس پروګرام کې نه هیڅ کسټمر نه دی اډ شوی نو زه د همداسې پرېږدم، هیڅ ضرورت نشته چې اوس انتخاب کړم. که چیرې تاسو غواړئ چې خپل دې وینډر ته د پرچیز آرډر تر څنګ یو میسج هم پرنټ کړئ نو تاسو دا کولی شئ دلته ولیکئ. د هغه نه وروسته زه څه چل کوم راځم که چیرې تاسو غواړئ چې دا وګورئ دا پرچیز آرډر چې دا څنګه جوړ شوی دی، زما آدرس به چیرته راځي او زما د وینډر آدرس به چیرته راځي. دا تاسو ته مخکې ما ویلي که نه چې دا زموږ د وینډر آدرس دی او دا زما آدرس دی. متاسفانه ما د وینډر آدرس او د خپل آدرس یو شی لیکلی دی نو په دې کې تاسو کنفیوز نشئ چې استاد څنګه دا یو شی دی. تاسو پوه شئ په خبر باندې. هغه نه وروسته که چیرې تاسو دا پرچیز آرډر کتل غواړئ راځئ پرنټ ا پرنټ کې بیا پرنټ پریویو باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته به ستاسو پرچیز آرډر ښیي. ګورئ دا زموږ کمپنی آدرس دی او دا د چا آدرس؟ دا زموږ د وینډر آدرس دی او دا به چیرته انتقالوي؟ دغه ځای ته به انتقالوي. ګورئ دغه آدرس ته شپټو کې دا آدرس راځي، دا زموږ آدرس راځي، دا وینډر شو، دا زموږ آدرس شو. او دې ځکه لاندې د آیټم مربوطه ټول معلومات راکړي. کوم آیټم دی؟ دا دی ډسکرپشن کې دا راغلی دي څومره کوانټیټي موږ آرډر کړی دی، ریټ څومره دی او ټوټل څومره کیږي. تاسو پوه شئ په خبر باندې. که چیرې دا تاسو غواړئ از ا پی ډی ایف سیف کړئ ځان سره، از ا چی شی سیف کی پی ډی ایف، نو تاسو کولی شئ دا از ا پی ډی ایف سیف کړئ او هغه وینډر ته از ا پی ډی ایف ولېږئ. نو څنګه کیږي؟ راشئ پرنټ ا پرنټ چې کله راغلی ګوري دلته لیکلی سیف از ا پی ډی ایف نو په دې باندې کلیک وکړئ. دا هم چې کلیک کوئ یو پر خو زموږ دا پرچیز آرډر کویک بوکس کې سیف کیږي اتوماتیکلی. دا چې سیف شي دا چیرته سیف کوئ؟ زه ورته چې دا ډیسکټاپ کې سیف کوم. د چا په نامه سیف کړئ؟ زه ورته چې پی او ډیش ان او ډیش 01 پرچیز آرډر نمبر 1 هغه وروسته مې سیف باندې کلیک وکړو. تاسو پوه شئ اوس کله چې زه په دې سیف ان کلوز باندې کلیک وکړم په دې معنی چې دغه پرچیز آرډر زموږ صحیح دی، دا سیف کا او دا صفحه کلوز کا
نو دا کار خوش اوس کچیر تاسو راشه ډیسکټاپ ته ګوري دا صفحه بندوم ډیسکټاپ ته راشه تاسو ګوري دلته ما سره یو پی ڈی ایف فایل راغلی دی نوم یې دی PO-NO-01 خو چې په دې زه ډبل کلیک وکړم ما ته هماغه پرچیز آرډر ښیي چې ما مخکې په کویک بوکس پروګرام کې سیف کړی و او دلته مې هم یوه کاپي په شکل د پی ڈی ایف سیف کړی وه دا به تاسو کسټمایز کولای شئ ګوري دې پرچیز آرډر کې تاسو کولی شئ خپل د کمپنی لوګو راوړئ تاسو پوه شئ په خبر باندې دا اوسو ګوري دغه وینډر ادرس لږ دې خو ته راغلی دا دې سر الاین نه دی دا تاسو کولی شئ ښکته پورته کوي مثلا دا دې خو ته راوړی ښي طرف ته چپ طرف ته دې سایډ کې ګوره دا الاین دی تاسو کولی شئ دا پرچیز آرډر رنګ بدل کړئ یعنی مطلب څه چې تاسو وغواړئ تاسو کولی شئ دا ټول کسټمایز کولی شئ دې باندې بیا وروسته مونږ یو ورځ خبرې کوو چې څنګه کولی شو مونږ خپل انوایس کسټمایز کړو څنګه مونږ کولی شو خپل بل کسټمایز کړو پرچیز آرډر او په همدې شکل نور فارمونه چې مونږ سره په کویک بوکس پروګرام کې دي هغه څنګه کسټمایز کولی شو نو دا مونږ سره د پرچیز آرډر د جوړولو طریقه په کویک بوکس پروګرام کې اوس ګوره چې کله زه وینډوز ته راشم په وینډوز باندې کلیک کوم ماته وینډوز سنټر خلاصيږي خو چې کله زه راشم په دې ای بی سی کنسټرکشن مټیریال باندې کلیک کوم دا زما وینډوز دی دلته د پاغه ترانزیکشن هیستوري کې ماته صرف یو ترانزیکشن خي او هغه چې شری ټایپ پرچیز آرډر دی نمبر 1 دی او د نن تاریخ باندې پرچیز آرډر ما کړی دی او دا 100 روپۍ دی دا د منفی 25 روپۍ په مطلب دا چې 25 روپۍ تاسو منفی مثبت پسې مګر زه د 25 روپۍ پرچیز آرډر ما کړی ګوري یو وخت بل مهمه خبرداره چې کله تاسو ته کسٹمر کله چې تاسو ته کسٹمر سیل آرډر کوي او تاسو داغه په نامه سیل آرډر په کویک بوکس کې جوړ کړئ یا تاسو خپل کسٹمر ته کوټیشن ورکړئ په خبره پوه شئ یا تاسو خپل کسٹمر ته کوټیشن ورکړئ په دې باندې په کویک بوکس کې نه په بیلنس شیټ کې تغیرات راځي او نه هم تاسو په پروفیټ اند لاس کې تغیرات راځي ځکه د کوټیشن په جوړولو باندې د استیمیټ په جوړولو باندې د سیل آرډر په جوړولو باندې او هم چونان د پرچیز آرډر په جوړولو باندې چې موږ اوس مخکې لګ مخکې خپل وینډر ته وکړو په دې باندې نظم انوینټری زیاتیږي او نظم اکاونټ پیبل او نظم اکاونټ ریسیبل او نظم کرنٹ ایسټ زیاتیږي او کمیږي هیڅ شی هم نکیږي پوښتنه دا خاص یو پرچیز آرډر مخ خپل وینډر ته وکړو یا کزما کسٹمر ما ته کوي خو صرف یو سیل آرډر دی چې ما ته کوي ناغه مان څخه جنس هغه سیو نه ما ورته جنس لیکلې نو زما په کویک بوک کې په بیلنس شیټ کې یا په انکم سټیټمنټ کې به ولې تغیرات راشي تغیرات نه راځي تغیرات څه وخت راځي چې د وینډر په اساس کومه خبري وکړو چې کله مونږ انوینټری ریسیو کوو چې کله مونږ په کویک بوکس پروګرام کې انټر بیل وکړو چې کله مونږ په کسٹمر مینو کې وینډ کسٹمر د پاره انوایس جوړ کوو اغه وخت کې زمون په بیلنس شیټ کې او په همدغه شکل په انکم سټیټمنټ کې تغیرات راځي تاسو پوه شئ په خبر باندې نو په د پرچیز آرډر په جوړولو باندې په کویک بوکس پروګرام کې هیڅ نو تغیرات نه راځي دا تاسو په یاد وسی تاسو ګورئ دلته په دې بیلنس کې زما د دې وینډر مقابل کې مخامخ څه تغیرات راغلي نه هیڅ تغیرات نه دي راغلي مخکیم بیلنس صفر او اوسم بیلنس صفر دی خا اوس هم پرچیز آرډر وکړو داغه نه وروسته چې کله ما پرچیز آرډر وکړو دې سړی ما ته هغه کوم انوینټری چې ما آرډر کړو کوم آیټمز چې ما آرډر کړو کوم پروډکټس چې ما آرډر کړو هغه ما ته زما دی وینډر راولې ګو دا کوم ادرس چې ما په پرچیز آرډر کې کړو لیکلو نو ګوري دلته موږ سره یو کمانډ دی پدوم د ریسیو آیټمز ان انټر بیل او داغه نه علاوه کته سو ګوري دغه کمانډ چې په دوه برخو تقسیم شوی دغه ریسیو آیټم items in enter bill لاندې په دوه برخو تقسیم شوی receive items یې جدا لیکل شوی او enter bill جدا لیکل شوی د څه معنی ورکړي کچيري تاسو د تاسو وینډر هغه کوم items یا inventory چې تاسو آرډر کړو هغه درته ولېګل او ورسره بلو نو تاسو به دا کمانډ استعمالوي یعنی په دې معنی چې ما انوینټری آیټمز تر لاسه کوم چې ما آرډر کړو او ورسره بیل مو زه غواړم هغه بیل په کویک بوکس پروګرام کې ورسوم نو تاسو دا کمانډ به انتخابوي د دې څخه به استفاده کوي او کچیرې تاسو ستا وینډر انوینټری آیټمز ولیکو پاجل کیو خو بل دی یاد وتلو بل تا ته سبات یا بل ورسته یو سات بات لیږي نو تاسو بعد دې کمانډ څخه استفاده کوي ریسیو آیټمز اونلی موږ صرف آیټمز تر لاسه کو خو بل تر اوسه نه دراغله
بلکې یو سات بعد یا یو ورځ بعد راغی نو تاسو به دغه لپاره بیا انټر بل فور ریسیو آیټم انتخابوي. دا ولې دا کار مونږ کوو؟ ما تاسو ته مخکې ویلي کچیرې تاسو د دې ځای نه انټر بل وکړو یا د دې ځای نه انټر بل وکړو نو تاسو بیا واجد شرایط پی بل ته کېږي، یعنی تاسو خپل وینډر ته پی بل کولی شي. خو کچیرې تاسو آیټم ریسیو کړي یا دې طریق نه یا دې طریق نه او انټر بل مونږ نه کوو نو تاسو بیا پی بل خپل وینډر ته نشي کولی، دغه تصفیه حساب نشي کول، پیسې نشي ورکول، ځکه چې اسناد نه نو ته څنګه پیسې ورکې؟ نو چې اسناد راغلو تاسو باغ کویک بوکس ته ورسوي، هغه نه وروسته تاسو ته کویک بوکس اجازه راکوي چې تاسو پیبل وکړي. نو زه سر چل کوم، راځم ریسیو آیټم ان انټربل باندې کلیک کوم. دا ځل ورته چې ما آیټم هم ریسیو کو او بل هم ورسره راغلی دی، نو په دې کمانډ باندې ما کلیک وکړو. ګوري چې کله تاسو په دې کمانډ باندې کلیک وکړو، اولین کار چې کیږي ستاسو دغه وینډر نوم دلته راځي. کم وینډر څخه تاسو ریسیو آیټم کو زور تم چې دغه ای بی سی من انتخاب کو. ګوري کله چې تاسو دوباره په ای بی سی باندې کلیک کوئ، کویک بوکس او میسج ماته راکړي، ماته وي اوپن پرچیز آرډرز اگزیست فور دس وینډر. آیا تاسو غواړئ تاسو ته د دغه وینډر مربوطه هغه پرچیز آرډرونه چې تاسو دته کړي او د په هیستوري کې موجود شي هغه تاسو ته خلاص کوم؟ او بل بیا مو ته وایي آیا تاسو دغه کم آیټم چې ریسیو کړی دي، تاسو سوی چې ریسیو آیټم انټربل، دا تاسو بیس آن دټ پرچیز آرډر کړی دی چې تاسو مخکې کړی، یعنی دغه آیټم چې تاسو ریسیو کړی د هغه پرچیز آرډر په اساس باندې تاسو ریسیو کړی دی، او کنه تاسو دته هیڅ پرچیز آرډر نه دی کړی، ډایرکټ تاسو غواړئ یو آیټم تاسو ترلاسه کړو او دغه تاسو دلته ریکارډ رسوئ، آیټم ترلاسه کړو بل ورسره او تاسو هغه غواړئ په کویک بوکس پروګرام کې ورسوئ، یعنی بغیر د پرچیز آرډر نه موږ دا هم کولی شو. زه ورته وایم چې نه وروره، د خپل وینډر ته ما چې ای بی سی کنسټرکشن مټیریل په نامه یادیږي دې ته ما پرچیز آرډر کړو او زه غواړم هغه پرچیز آرډر خلاص کړم، د هغه په اساس باندې ما د آیټم ترلاسه کړی دی. نو څه چل به وکړي؟ یس باندې به کلیک وکړي. یس باندې چې تاسو کله کلیک وکړو نو ماته وایي چې وروره بالکل د دې وینډر په هیسټوري کې یو پرچیز آرډر موجود دی، هغه په کوم تاریخ تا کړی؟ په دغه تاریخ باندې، نمبر یو دی. زه ورته بالکل همدغه پرچیز آرډر نمبر ون دی او د همدغه پرچیز آرډر نمبر ون د آیټم په اساس باندې زه دلته غواړم ریسیو آیټم او انټر بل وکړم. خا خا خا، دغه نه وروسته به تاسو اوکې باندې کلیک وکړئ. چې اوکې م کلیک وکړو ټول معلومات به دغه پرچیز آرډر څخه کاپي شي زما دی ریسیو آیټم انټر بل ته. نو تاسو وګورئ د وینډر نیم راغی که رانغی؟ بالکل راغی. دغه ډیټ راغی که رانه؟ دا ډیټ خوست دی، دا چې کوم زه اوس دا ریسیو آیټم انټرپل کوم دا خو د اوس ډیټ اخلي. تاسو پوه شئ د څومره پیسو هغه پرچیز آرډر د 25,000 روپو. دغه نه وروسته تاسو وګورئ لاندې دلته ماته مکمل معلومات راکړي. ماته وایي چې تا دوه دانه آیټم آرډر کړي لس لس دانې، د یو دانه قیمت 1,200 د بل 1,500، نو 1,200 او 1,500 مجموع څو کېږي؟ 25,000 روپۍ. او د دې آرډر نمبر څو، پرچیز آرډر نمبر څو؟ یو. بله مهمه خبره دا ده، ګورئ تاسو کچیر دلته وګورئ دلته ما سره یو کمانډ په نوم د پیمنٹ ټرمز دی باندې مونږ تاسو خبرې کړې. بل ما ته وایي چې لکه تا سره دی وینډر یو پیمنٹ ټرمز کړی دی. پیمنٹ ټرمز داسې دی چې وروره تا ته ویلو چې وروره ته به ما ته په یو میاشت کې پیسې راکړې چې کله تا ته آیټم ترلاسه شو، یعنې تا ریسیو آیټم وکړو ته به پیسې ما ته ویتن ون منتھ راکړې. خو کچیر ته په یو ورځ کې پیسې راکړې تا ته 3% ډسکاونټ ورکوو. پر ډسکاونټ باندې زه وروسته خبرې کوم. دلته فعلا دپاره چی اخلم؟ ډو آن د ریسپټ اخلم. دا پیمنټ ټرمز دی وینډر دپاره زه بدلوم. په دې مې کلیک وکړو، کوم چې په دې مې کلیک وکړو دا ډسکاونټ ډیټ هم څه شو؟ چینج شو. تاسو پوه شئ په خبر باندې. بله خبره ماته دا کوي، ګوري که چیرې زه دلته دا واخلم، ګوري دلته دا واخلم چې مثلا زه باید د کس ته پیمنټ په 100 ورځو کې وکړم، په 1.5 ورځو کې. نو تاسو دې تاریخ ته وګورئ، دا خو اوس فعلا تاریخ دی. دا بل ډو ډیټ تاسو وګورئ، یو میاشت په ماته وخت راکړي چې کچیرې زه دلته نیټ یو میاشت انتخاب کوم. نو ماته وایي ته باید د کس ته د 8 میاشتې 15 تاریخ پورې وخت لري چې دې ته پیسې ورکړي، یعنی دا پیمنټ چې ته کوې دا 8 میاشتې 1/3 تاریخ دی، د 8 میاشتې 9 تاریخ پورې ته وخت لري چې دا پیمنټ درته وکړي. ځکه دلته پیمنټ ټرمز کې ما یو میاشت انتخاب کړه، نو اوس تاریخ 1/3 دی که یو میاشت انتخاب کړې نو د بلې میاشتې 9 تاریخ پورې زه وخت لرم. خو که چیرې زه دا انتخاب کوم ورته زه ورته چې ډو آن د ریسپټ، ډو آن د ریسپټ په دې معنی نو ما ته به هغه وخت زه به د هغه وخت دې وینډر ته پیسې ورکوم چې کله ما بل ترلاسه کړه، انوینټري مې ترلاسه کړه. نو په دې تاریخ په دې خاطر باندې همدغه ډیټ دلته کاپي کیږي. ما ته وایي ته باید په دغه تاریخ دې کس ته پیمنټ وکړي،
ځکه نن تا انوینټری تر لاسه کړه، آیټم د ریسیو کو، نو نن د دې تاریخ دی چې تاسو د کس ته د وینډر ته پیمنټ وکړئ. زه ورته بالکل څه مشکل نه لرم، صحیح ده پیمنټ کوم ورته، خو د ریفرنس نمبر ته ډیر متوجه اوسئ. ریفرنس نمبر کې تاسو کولی شئ هغه بل نمبر ورسوي، دا ډیره مهمه موضوع ده. تاسو ته چې کوم بل راغی کنه، تاسو مخکې وویل کنه ریسیو آیټم ان انټر بل، آیټم می ریسیو کو، بل مور سره زو هغه بل په کویک بوکس پروګرام کې رسوم، چې تر اوسه خداغه هغه نمبر دلته ولیکا. نو زه څه لیکم؟ زه لیکم چې بل نمبر دا مرته ولیکو او دوه نقطې مې ورکړو، لیکم 001، دا بل نمبر دی. اولین بل چې زه رسوم دا خو ما د ځان نه ورکړو. ګوره بل نمبر متفاوت دی، کېدای شي د یو کمپنی یو وینډر څخه ته یو جنس واخلي، دغه بل نمبر 50 کې اوسي، کېدای شي د بل وینډر څخه ته یو آیټمس ترلاسه کړي، آیټمس واخلي، دغه بل نمبر 2000 ته رسیدلی اوسي. تاسو پوه شئ په خبر باندې. نو کلم چې دا کارونه وکړو، دغه نرسته کچېرې دا بل ته پرنټ کول غواړي، پرنټ کول هم شي، دغه کوم بل چې تاسو راغلی انټر بل چې تاسو درته کې کنه کې، دغه نرسته څه چل باندې کې تاسو په سیف ان کلوز باندې وکړئ. کې که غواړي چې تاسو پرچیز آرډر وګورئ چې دغه نمبر 1 دی کنه، نو ته کولی شئ په دې شو پرچیز آرډر باندې کلیک کړئ، تاسو پرچیز آرډر خي ضرورت هم چې نه دې خبر نه تیرې کوم څه چل کوم سیف ان کلوز باندې کلیک کوم. خو دې نه مخکې چې سیف ان کلوز باندې کلیک کوم، تاسو دې خي طرف ته وګورئ، د دې وینډر مربوطه ماته یو معلومات دلته راکړي. ماته وایي دا وینډر ته د وینډر سمری ده، دا فون نمبر دی، دا ایمیل ادرس دی، مخکې د دې څخه نه ته قرض نه دا تاسو قرض لري، او ته د یو لګ روپو پورې کولی شي د څخه جنس په قرض واخلي، او فلم تا چې ته یو پرچیز آرډر کړی دی، او دا پرچیز آرډر به ته ترلاسه کړي. فلم لپاره هیڅ ترانزیکشن د په هیستوري کې نشته، هیڅ ترانزیکشن تا د دې په مقابل کې ریکارډ کړی نه دی، یعنی د دې مربوطه هیڅ ترانزیکشن تا په کویک بوکس پروګرام کې نه دی رسولی. ضرورت هم بالکل صحیح ده، سیو ان کلوز باندې کلیک کړه. تاسو پوه شئ په خبر باندې. ګوري دا ډېر مهم میسج دی چې ماته راکړه. ماته وایي یو مست اساین ا سایت ټو ایوري لاین آیټم وذ ان انوینټری اور اسمبلی آیټمس. ګوري مونږ تاسو مخکې چې دینه په دې درس باندې شروع کو، مونږ تاسو ولته بل موضوع باندې خبرې وکړې. مونږ ویل چې ملټیپل سایت باید مونږ فعال کو، ملټیپل سایت دې لپاره مونږ استعمالو، کچېری د بیرون څخه مونږ جنس اخلو راوړي کابل ته، کچېری مونږ سوسو زینو کې ګودامونه لرو یا کاروبار یا برانچونه لرو، داغه د مدیریت او تقسیم بندي د لپاره مونږ ملټیپل سایت استعمالو. اوس دا دې ما ملټیپل سایت فعال کړل، دا میسج ماته راکړي. کچېری تاسو په کویک بوکس کې ملټیپل سایت فعال نه کړئ، دا میسج نه درکړي. دا سوي ماته وایي تا دلته دوه آیټم آرډر کړی دي، خو دې دواړو د لپاره تا سایت نه دی فعال کړی چې دا کم څه غواړي انتقال کړي. خبره پوه شوې چې دا تاسو خو ریسیو کو، بالکل هم ریسیو کو، دا اوس تاسو چیرته انتقالوي؟ سایت ته فعال کړئ. سایت کوم ځای نه فعال کیږي؟ ګوري دغلته یو کمانډ موږ سره په نوم د سایت دی ځای نه فعال کیږي. تاسو په دې باندې اوکی کلیک کوئ، کوم چې کلیک کوئ دا د کسٹمر کالم لګوړکای کا، او دا یونټ اف میزرمنټ هم لګوړکای کی، او دا اماونټ هم لګوړکای کی. ګوره سایت خپل را پیدا شو، دا چون ورکو ما ته صحیح نه معلومه ده، لزو ته متوجه نو. نو زه تم چې دا جنس فلن لپاره موږ دا کابل مین برانچ ته لپاره غوښته دی، صحیح شو؟ چکل تاسو یو د لپاره کابل مین برانچ انتخاب کوم، ته کویک بوکس میسج راکې، ډو یو وانټ ټو یوز دس سایت اون ال ایونټ آیټمز اون دس فارم؟ وای دا کوم سایت چې تاسو انتخاب کو کابل، آی غواړی د نور آیټمونو لپاره دا کاپی شي کنه؟ دا نور آیټمونو تاسو د نور برانچونو لپاره غوښتي دی، ولته انتقالوي. زه ورته چې فلن د لپاره ما دا ټول کابل د لپاره غوښتي دی، بیا غو رسته مون تصمیم نیسو چې دا چیرته زه انتقالوم. یس باندې کلیک کور، دا لاندې کاپی شو. د نور رسته چې کلم سیو ان کلوز باندې کلیک کو، او دا غن رسته یس انتخاب کو، ان شاء الله زمون ریسیو آیټم او انټر بل به وشي، او دا ترانزیکشن به په کویک بوکس پروګرام کې ریکارډ شي. اوس مونږ تاسو د دې وینډر څخه قرضدار شو. ګوري د پرچیز آرډر په جوړولو باندې په بیلنس کې هیڅ تغیرات نه کړو، خو د ریسیو آیټم او انټر بل په جوړولو باندې زمونږ د وینډر په بیلنس کې تغیرات راغلو، او دا سره کم بیلنس دی، مثبت بیلنس دی. دا په دې معنی چې دا پیسې مونږ د دې وینډر څخه قرضدار سو، دا په مونږ باندې پیبل دی، او دې تر ریسیوبل دی، دا باید ریسیو کې مونږ باید دا سکو پی کوو. ته اوس کچیر تاسو راشه ګوري، دلته دا لیفټ آیکن بار باندې کلیک وکي، او کمپنی سناپ شاټ باندې کلیک وکي. دلته سو ګوري زمونږ اکاونټ پیبل بس شوي زیات شوي، بلاند لاند راشل تو ګوري، یو اکاونټ ریسیوبل دی، یو اکاونټ پیبل دی. دلته سره شي ګوري دا زمونږ اکاونټ ریسیوبل دی، یعنی زمونږ په خلکو سمره پیسې قرض دي. خو کچیر تاسو لاند راشي، دلته سو ګوري زمونږ اکاونټ پیبل هم شته، دا ریسیوبل شو، صحیح شو. او لاندې تاسو راشي کې دی چې کوم کونج کې اوسې اکاونټ پیبل، دا غره ګوري اکاونټ پیبل 100 روپۍ دی، 25000 افغانۍ دی، یعنی 25000 افغانۍ دی او چا په مونږ باندې
قرض دی او دا پیسې باید مونږه ورکو. تاسو پوه شئ په خبره باندې. دا دې ځای کې هم کتلی شئ تاسو دا ریپورټ، که چیرې تاسو دلته راشئ ریپورټس ته او دې ځای کې راشئ ګورئ وینډرز وینډرز اینډ پیبل، وینډرز اینډ پیبل ته چې راغلی اکاؤنٹ پیبل ایجنگ سمری باندې کلیک وکړئ. چې په دې کلیک وکړو نو تاسو وګورئ ماته وایي چې فعلاً دپاره تاسو د یو وینډر څخه په نوم د ای بی سی کنسټرکشن مټیریل قرضدار استئ او دا پیسې باید تاسو د یو نه نیولې تر دېرش ورځو پورې پیمنټ په میان کې دا پیمنټ وکړئ. یعنې په دې باندې تر اوسه میاشت نه ده اوښتې. کله چې په دې پیسو باندې میاشت واوړي یا په دې معنی چې که چیرې دې سره موږ داسې تعهد کړی چې دا پیسې موږ تاسو ته په دوه میاشتو کې درکوو، دا د دې ځینه بیا دې کټګري ته اوړي. تاسو پوه شئ په خبر باندې. ټوټل اکاؤنټ پیبل په موږ باندې څومره دی؟ 25000 افغانۍ دی. او دا داسې هم کولی شو موږ وګورو، داسې هم کولی شو چې ریپورټ ته راشو، کمپنی فاینانشیل ته راشو. ګورئ اکاؤنټ پیبل موږ ته کم ځای کې ښیي، اکاؤنټ پیبل موږ ته په بیلنس شیټ کې ښیي که نه ښیي. اکاؤنټ پیبل زموږ ستاسو کرنټ لایبلټي ده که نه ده؟ بالکل کرنټ لایبلټي ده. نو دا به کم ځای کې ګورئ بیلنس شیټ ته راشئ. بیلنس شیټ ته چې راغلئ دیز کې زه څه چل انتخاب هم بالکل داسې فیسکل ایر انتخاب کو او د هغه نه لاندې تاسو راشئ. ګورئ لایبلټي ته به راشئ. لایبلټي کې تاسو وګورئ یو اکاؤنټ موږ سره په نوم د اکاؤنټ پیبل 100 روپۍ د 25000 روپۍ دا را چا نه زه قرضدار یم. په دې باندې ډبل کلیک وکړئ. چې ډبل کلیک دې وکړو ماته یو وروره دا چې دی یو بل تا انټر کړی دی او دا بل په دغه تاریخ تا انټر کړو، بل نمبر 001 او دا را چا نه قرضدار یې، دا د ای بی سی کنسټرکشن مټیریال څخه 100 روپۍ د 25000 روپۍ دي. تاسو پوه شئ په خبر باندې. نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ د اکاؤنټ پیبل مربوطه معلومات ترلاسه کړئ. نو اوس علاوه د دې نه کله چې تاسو باندې پیبل زیات شي تبن یا به تاسو پیسې ترلاسه کوئ یا به تاسو آیټمس یا انوینټري ترلاسه کوئ. اوس دا پیسې ما باندې ولې زیات شوې؟ دا پیسې ځکه زیات شوې چې ما انوینټري ترلاسه کړه، آیټم مې ریسیو کړو. خو اوس که چیرې ته دا غواړې چې دا آیټم تا ریسیو کړو، دا تاسو زیات شوی دی که نه زیات شوی؟ څه چل به وکړي؟ را به شي انوینټري مینو ته، هغه نه وروسته به بیا په فیزیکل انوینټري ورشیټ باندې به کلیک وکړي. چې په دې دې کلیک وکړو ما ته وایي فلن دپاره تا سره چې کومه انوینټري زیاته شوې هغه څه دي؟ یو چې دی د ډیل کمپنی بیټرۍ ده، دا بل هم بیټرۍ ده. د یو ماډل د 15 د بل ماډل د 45 تاسو پوه شئ په خبر باندې. نو لس تانې د ده زیاتې شوې دي. نو په دې خاطر باندې ما باندې 25000 روپۍ اکاؤنټ پیبل هم زیات شوی. په دې معنی چې د ده آیټم موږ ریسیو کړو خو پیسې مو تر اوسه نه دي ورکړې. تاسو پوه شئ په خبر باندې. بله خبره دا ده، اوس که چیرې تاسو غواړئ چې دا بیس آن سایټ وګورئ چې لکه دا کوم سایټ ته انتقال کړي مونږه، دا په کابل کې مونږ سره موجود دي او کنه دا مونږ ولایتو ته لیکلي دي. مثال په تور په تانه رئیس پښتنه کې لکه دغه شل قلمه جنس چې مونږ وغوښتو دا په کوم ځای کې موجود دی؟ د کابل په ګودام کې دی یا که تاسو نور برانچو ته تاسو لیږلی دی؟ لاړ به شي بیا ریپورټ ته چې راغلی انوینټري ټاپ ته به راشي او دلته کې کوانټیټي آن هینډ بای سایډ باندې به کلیک وکړي. څومره انوینټري چې مونږ ترلاسه کړی فعلاً مونږ سره آن هینډ څومره ده او دا په کوم سایټ کې موجوده ده؟ په دې باندې کلیک وکړه. نو تا ته بالکل وروره تا سره کوانټیټي شته ده د انوینټري، یو چې دی هم بیټرۍ ده بل هم بیټرۍ ده. یو ماډل 15 د بل 45 او د دې هم لس دانې تا سره دي، د دې هم لس دانې او دا دواړه د کابل مین برانچ کې پراته دي مونږ سره. تاسو پوه شئ په خبر باندې. نو تاسو وګورئ چې کله مونږ انټرویل وکړو، ریسیو آیټم انټرویل وکړو، دوه تغییرات راغلو په کوئک بوکس پروګرام کې. یو اصلي تغییرات دا دی چې وروره مونږ سره انوینټري زیاته شوه او دغه په مقابل کې چې مونږ پیسې نه دي ورکړي، زمونږ اکاؤنټ پیبل هغه هم زیات شو چې هغه په حقیقت کې زمونږ ستاسو کرنټ لایبلټي ده. نو اوس که چیرې تاسو غواړئ چې د ده پیمنټ وکړئ، صحیح ده؟ ګورئ پرچیز آرډر هم وکړو، ریسیو آیټم هم وکړو، بل سره وبښئ راغلو ته ګورئ دې باندې مو کلیک کړو، ریسیو آیټم هم وکړو خو بل هم ورسره وو، ریسیو آیټم وت بل. اوس چې ریسیو آیټم وت بل باندې تاسو کلیک وکړو، دې کمانډ سره به کار نه لري، ډایرکټ به چیرته راځئ؟ پی بل ته به راځئ. تاسو پوه شئ په خبر باندې. دلته راشئ وګورئ وینډوز مینو کې مونږ سره بل کمانډ په نوم چی شي؟ پی بلز. ما تاسو ته وویل چې دا پی بل مونږ دې لپاره استعمالوي چې ریسیو آیټم ان انټر بل وکړو یا ریسیو آیټم وکړو هغه وروسته انټر بل وکړو، دا به په اخر کې د دې په اخر کې هم دا استعمالوي او د دې دواړو په اخر کې به هم دا استعمالوي. او یا که تاسو یو ډایرکټ ایکسپنس ریکارډ هم به تاسو په اخر کې پی بل کوئ، ان دا پی بل هم د سره استعمالو، هم د سره استعمالو، هم د دې دواړو نه وروسته دا پی بل موږ استعمالو. خو دې نه مخکې چې زه پی بل وکړم، زه ګورم چې ما سره پیسې په کوم اکاؤنټ کې پرتې دي، پیسې لرم که نه لرم، که پیسې لرم په کوم اکاؤنټ کې ما سره پیسې دي.
نو دا کار موږ سم کولای شو چې کمپني سم شرط باندې کلیکو دیز نم کولای شو لیست مینو کې چارت اف اکاونټ نم کتلای شو ریپورت تم دا تلای شو چې کمپني فاینانشل ترا شو او په بیلنس شیټ سنډر باندې کلیکو ال تم موږ زمو بیلنسونه خي نو زلند راغلم څه چل مې وکړو دیز کې مې څه چل وکړو راغلم خپل بیلنسونه ګور ما ته وي ګوره ستاسو ډالری اکاونټونه دي په کابل بانک او زی بانک کې هغه کې صرف د کابل بانک پیسې لري اغه سره زما کار نشته په افغاني اکاونټونو کې ماته 2 لک روپۍ دي د 2 لک روپۍ چیرته دي تاسو سره په عزیزي بانک دي او دغه نورسته ماته 2 لک روپۍ تا نور چي دي اي بي بانک څخه قرض ما غسته دي او 25000 روپۍ تاسو قرض راسي زه ته پیسې شته 2 لک روپۍ ما سره په کوم اکاونټ کې دي که عزیزي بانک افغاني اکاونټ کې دي دینه دا پیسې ورکوم زه تاسو پوه شئ په خبر باندې نو راځم څه چل کوم د پیمنٹ کول د پاره دیزنم کول شي پیبل باندې کلیک کوي ډایرکټ دیزنم کلیک هیڅ مشکل نشته دیزینم زه کولای شم او دیزینم کولای شم چې راشم وینډرز مینو ته او دا غن روسه پیبل باندې کلیکم چې کله پیبل باندې ما کلیک وکړو تاسو وګورئ دلتا یو دانه بل ماته وروړي ماته وای په دغه تاریخ باندې چې دا ډو ډیټ په دغه تاریخ باندې تاسو پیمنٹ کوي چاته پیمنٹ کوم دغه کمپنی ته پیمنٹ کوم څومره پیمنٹ کوم دغه پیمنٹ کوم د چی شي په اساس باندې دغه بل نمبر په اساس باندې او دیزینم تاسو کولای شئ خپل وینډر هغه کوي فلټر کوي زور تم چې دغه وینډر مربوطه چې پونم د افغانستان ریوینیو ډیپارټمنټ دی څومره پیبل ماته پاتې هغه ماته خو چې زی بل نه پېکم ماته وي نشته که زور تم چې نه ماته د ګیګانور آی سی ټی کمپنی خو د دې نم قرضار نه خو که زور تک ای بی سی کنستراکشن مټیریل کمپنی انتخاب کوم ماته دې نه قرضار نه ان تاسو داتا سو فلټر کولای شي بیس آن وینډر نیم هم کولای شي او کچيري تاسو وینډران ان تاسو ملټیپل کرنسی فال کړی یو وینډر هم ډالری او بل وینډر هم افغاني د کرنسی په اساس باندې تاسو هم فلټر کولای شي نو تاسو پوښتنه په خبر باندې اوس ما دا واغ زوتم بالکل دا پیمنٹ کوم دا پیمنٹ کې بالکل دا پیمنٹ کوم ګوري د کوم اکاونټ نه تاسو دا پیمنٹ کوي زورتم چې دا د عزیزي بانک افغاني اکاونټ څخه پیمنٹ کوم ګوري کابل بانک شته تاسو انتخاب کو چون کابل بانک پیسې نشته ماته وي دا اکاونټ دی منفی 25000 روپۍ کې چې تاسو دا پیمنٹ دی نه وکي ځکه دا قرضدار دې کې پیسې نشته چې پیسې دین ته پیمنٹ کې دا قرضدار کې زورتم چې پیسې نشته نو چې دا پیمنٹ کوم لازم عزیزي بانک انتخاب وو په عزیزي بانک 2 لک روپۍ وي چې تقریبا 25000 لاړ شي 1 لک 25000 روپۍ مصرف اندینګ بیلانس پدې کې پاتې کیږي زورتم مشکل نشته ګوري اوس ته پر کریډټ سیټ کریډټ باندې او سیټ ډیسکاونټ باندې خبرې نکو دیز کی ماتا اغه د بل مربوطه معلومات راکې دا بل د ای بی سی کنستراکشن مټیریل وینډر مربوط کیږي نمبر 00 یو دی کابل قتل غواړي پدې باندې کلیک وکړه او ماته وي د پیمنٹ ډیټ د چیرې دا نن تاریخ دا به نن تاریخ ته پیمنٹ وکړي ځکه په هغه کې کستا سو پامي په پیمنٹ ټرمز کې موږ انتخاب کړی ډو ان د ریسپټ موږ انتخاب کړی او اول کې چې شو په دیر شو راځي کې به ماته پیمنٹ کې خو په یو ورځ کې د پیمنٹ کو 3% ډیسکاونټ کوم هغه ما چینج کو دا چې دا ډیسکاونټ څنګه کار کوي دا چې سیټ کریډټ اویلیبل کریډټ څنګه کار کوي اسټ کریډټ څنګه کار کوي په دې بیا وروسته خبرې کوو خو داغه وروسته بیا څه چل کوم پی سلیکټ بل باندې کلیک کوم چې کله تاسو په پی سلیکټ بل باندې کلیک وکړو د دې وینډر مربوطه ټول حساب کتاب هم سره شي خلاص شي ګورو دلته ماته معلومات راکړي د پیمنٹ ډیټیل په داغه تاریخ باندې تاسو د دغه اکاونټ څخه عزیزي بانک څخه پیمنٹ وکړو میتود چې وکړو چاته پیمنٹ کو ای بی سی کنستراکشن مټیریال تا په داغه تاریخ باندې 100 روپے پیمنٹ هم کو د 25000 روپے کچیر تاسو چې بل پیمنٹ نه کوم ډن باندې کلیک کی خبر بخلاص شي او کوی چې نه زبل پیمنٹ هم کوم راشه د پی مور بل باندې کلیک کوي چې کلم کلیک کوم هغه صفه ماته خلاصي دا چې وزه چانه قرضدار نه یم چې هر وینډر انتخاب کوم ماته شي نه خي ای چی شي نه خي ځکه چانه قرضدار نه یم اوس څه چلو شو اوس وګوري بیا هم زمو په کویک بوکس کې دوه مونده تغیرات راغلو څه تغیرات راغلو یو دا چې زمونږه اکاونټ پیبل ختم شو صفر شو ا 25000 روپۍ څه شو صفر شو بل دا دی چې زمونږه کرنٹ ایسټ د بانکي اکاونټونو څخه کم شو یعنی په عزیزي بانک چې موږ سره 2 لک روپۍ وی الته به 1 لک 25000 روپۍ پاتې شي څنګه دا کتلی شي تاسو راشي په وینډوز باندې کلیک وکړئ چې تاسو وینډوز سنټر خلاص شي نو تاسو وګورئ هغه د ای بی سی کنستراکشن مټیریال مخامخ بیلانس 25000 روپۍ هغه څه شو صفر شو ولی ما ته وګوره هیستوري کې ما ته خي اول د کسمنګه پرچی دا ډر کړو د 100 روپۍ د 25000 روپۍ بیا دا غن روستا بل مونږه د انټر کین په تیمانا چې آیټم ریسیو کو دا بل په کویک بوکس کې انټر کو او دا غن روستا مونږه د بل پیمنٹ کو څنګه پیمنٹ مو کو چیک باندې پیمنٹ کو وخت تاسو خبره پوه شئ اوس کچیر تاسو راشه چیرته ریپورت راشه کمپنی فاینانشل تراشه او بیلنس شیټ سټنډر باندې کلیک وکړي او ګوري هغه اکاونټ پیبل چې زمونږه پلایبلټی کې هغه صفر شو کنه شو فعلاً د پاره یو اکاونټ پیبل مونږ باندې پاتې کرنٹ لایبلټی کې غل لون فرام ای ای بی بانک دی چې 2 لک روپۍ مونږ قرض اخستو مخکي
نور اکاؤنٹ پیبل مونږ نه لرو او کراشي تاسو څه چلو کوي خپل هغه د عزیز بانک بیلنس وګورئ. ګورئ مونږ سره په افغاني اکاونټونو کې دوه اکاونټ او کنه یو کابل بانک یو عزیز بانک. دلته مونږ ته هغه بیلنس هغه اکاونټونه خي چې دا بیلنس ولري صفر والا بیلنس صفر بیلنس والا اکاونټ ماته نه خي. کابل بانک ولې نه خي ځکه چې هغه کې بیلنس صفر دی. عزیز بانک خي ماته ودی کې یو لک 15000 روپۍ دی ولا کده کې خو یو لک 15000 روپۍ نه ودی کې 2 لک روپۍ وي څنګه یو لک 15000 روپۍ شو؟ کس پښتنه کې په دې ډبر کلیک ریپورت تور ورته بالکل ورور په دې کې اول ځل باندې ما سره 2 لک روپۍ ډیبټ شوی راغلی وي او دا د سب باوت راغلی وي لون فرام ای آی بی بانک د بانک څخه مونږ چې کړی وي لون ما غسته وو لون ریسی فرام ای آی بی بانک. دا غن روسته د دې څخه 15000 روپۍ کړل شوی دین پیمنٹ مونږ وکړو اکاونټ پیبل دا ډیبټ شو دا کریډټ شو ځکه اکاونټ پیبل چې کله کمیږي هغه ډیبټ کیږي چې کله زیاتیږي کریډټ کیږي. تاسو پوښ دا پیمنٹ مونږ چاته کړو ګورو بل پیمنٹ هم کړی چې کوم دی دا ای بی سی کنسټرکشن مټیریال کمپنی ته مونږ کړی دی. نو په دې خاطر زمونږه فلن دی کې بیلنس یو لکه 15000 روپۍ پاتې دی. په دې شکل باندې تاسو په کوئک بوکس پروګرام کې خپل د پرچیز آرډر او انټر بیل او پیپل کارونه پروسس کوئ. نو دا زمونږ د نن ورځې درس.